الله الرحمن الرحیم د شرق تلویزیون قدرمن لیدونکو د سیمې نړۍ او هیواد خبرونو ته خراغلاست فرید الله صاحب زاده ما په دې خبرې ټولګه کې مو درته د جلال آباد ترخم د دوهم لین سرک د جوړولو کار پیلول په کونړ کې د ملي اردو د شل سرتیرو وژل کېدل سریلانکا ته د ولسمشر کرزي د سفر ځنډیدل په ټاکنیزو مبارزو کې د ښکېلو لوړ رتبه پولیسو نومونه اعلانېدل په غزنی کې د دوه ځانمرګو موخې ته له رسېدو مخکې وژل کېدل دا او دې ته ورته یو شمېر راپورونه مو چمتو کړي او دا هم بشپړ خبرونه د جلال آباد تورخم د دوهم لین سړک د جوړولو چارې د پاکستان هیواد په مالي مرسته د 200 کلن ځنډ وروسته پیل او په جلال آباد ښار کې د پښتورګو روغتون ودانۍ هم ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه د ننګرهار والي مولوي عطاالله الدین ویل د دغه سړک د جوړولو کار اویا په سلو کې ترسره شوی خو د ځینو ستونزو له امله یې کار ځنډیدلی و چې د پاکستان د مالي وزیر لخوا بیا د رغونې چارې پیل شوې عبدالمنان صاحب په دې اړه چمتو شوی راپور د جلال آباد تورخم د دوهم لین سرک د جوړولو چارې د پاکستان هیواد په مالی مرسته د 200 کلن ځنډ وروسته پیل او په جلال آباد ښار کې د پښتورګو روغتون ودانۍ هم ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه د ننګرهار والي مولوي عطاالله الدین وویل د دغه سرک د جوړولو کار اویا په سلو کې ترسره شوی خو د ځینې ستونزو له امله یې کار ځنډیدلی و چې د پاکستان د مالي وزیر لخوا یې بیا د رغونې چارې پیل شوې نوموړي هیله څرګنده کړه هغه کارونه چې د ګاونډي هیواد پاکستان په مرسته په افغانستان کې پر مخ وړل کیږي د دواړه هیوادونو لپاره د دوستۍ لامل وګرځي او هغه مشکلات چې ورسره دواړه هیوادونه مخامخ دي ورته د پای ټکی کیښودل شي د ننګرهار والي زیاته کړه زوړ سرک چې په ښه کیفیت رغول شوی و خو د زیات بارونو له امله یو څه تخریب شوی د هغې بیا رغونې ته هم باید پاملرنه وشي دغه سرک چې تقریبا 70% کار ترسره شوی دی د دې په مرسته باندې په لنډه موده کې دا تمام شي د افغانستان د مالی وزیر حضرت عمر زاخیلوال چې د خپل پاکستانی سیال محمد اسحاق دار سره یې د تورخم جلال آباد د دوهم لین سرک د رغونې په پرانستون کې غونډه او په جلال آباد ښار کې د پښتورګو روغتون د ودانۍ د ګټې اخیستنې په مراسمو کې ګډون کړی و وویل چې د ګاونډي هیواد پاکستان د مالی وزیر په مشرۍ راغلی پلاوی د افغان پلاوی سره د خبرو په حال کې دي چې د جلال آباد تورخم د دوهم لین سرک د پرانستې څنګ به په یو شمېر نورو پروژو هم خبرې وکړي زاخیلوال وویل چې په دې پروژو کې د پېښور څخه جلال آباد ته د ریل پټلۍ د غځولو پروژه زیاته مهمه ده د کونړ پر سیند د پاکستان هیواد په همکارۍ د بند د جوړولو پروژې عملي بڼه ورکول چې د هغې د تولید څخه به د پاکستان هیواد سره هم مرسته وکړو د اسلام آباد څخه کابل ته د موټروی غځول چې د جلال آباد څخه به تیریږي او د تورخم څخه تر لنډي کوتل پورې د سرک پراخه کول دي چې د افغانستان د ترانزیټ د پیاوړتیا لپاره مهمه ده نوموړي زیاته کړه دغه پروژې به د دواړو هیوادونو دوستی هم پیاوړي کړي په یو خاص مقطع زمانی کې دوی راغلي دي هم چې مونږه هرکلی کوو امیدوارې ما هم چې کوم تعهد چې متقینم دوی لري د دوی حکومت لري چې په ځای د دې چې هغه منفي سیاستونه زمونږ دوه هیوادونو ترمنځ وي د اقتصادي مشترکو پروژو په غځولو باندې مونږه تمام کو هم زمونږ خلک هر کله کې هم په امن او سوله باندې تاثیرات لري هم په امنیت تاثیرات لري د پاکستان د مالی وزیر محمد اسحاق دار وویل چې په دغه پروژو لومړی 315 اتیا میلیون ډالر لګښت راته خو اوس په دې پروژو 1500 میلیون امریکایي ډالر لګښت راځي چې د پاکستان هیواد لخوا به ورکول کیږي نوموړي وویل په دغه روغتون کې به په نورو روغتیایي برخو کې کار وشي او یوه برخه به پښتورګو ته ځانګړي وي او د روغتون لپاره د لازم وسایلو مالی لګښت هم چمتو دی چې ډیر زر به یې په اړه عملی اقدام ترسره شي هماری حکومت کا یہ فیصلہ ہے کہ ایک تو جو پروجیکٹس شروع ہوئے تھے اوریجنلی اس کے لیے 385 ملین ڈالر درکار تھے ابھی اس کی کاسٹ چونکہ بڑھ چکی ہے اس کے لیے 500 ملین ڈالر درکار ہیں لیکن ہم نے اس کو اپروو ہماری حکومت کر چکی ہے اس کے لیے ہم تیار ہیں د یادونی ورده چې د گاونډي هیواد پاکستان د مالی وزیر محمد اسحاق دار ژمنه وکړه چې په نږدې راتلونکي کې به په یو شمېر نورو پروژو هم کار پیل کړي د کونړ والی وایي چې د وسلوالو مخالفینو په برید کې د ملي اردو شل سرتیري وژل شوی دی د کونړ د والی ویان عبدالغنی مصمم ویل چې د غبرید د یاد ولایت د غازی آباد پولیسوالۍ کې رامسته شوی دی شفیق الله رحمانی او په دې اړه
بشپړ راپور. هغه زیاته کړه چې یوې ډلې وسلوالو د یادې ولسوالۍ د تونک په سیمه کې د شرغشي په نوم د ملي اردو پر یوې پوستي برید کړی. د کونړوالي شجاع الملک جلاله وویل چې د دوی د وروستیو معلوماتو له مخې په دغه برید کې شل تنه سرتیري وژل شوي او اته نور لادرکه دي. د نوموړي په وینا کېدای شي په نادرکه شوو سرتیرو کې کوم یوه یې له وسلوالو سره اړیکې درلودې، خو په دې اړه یې پلټنې پیل کړي دي. والي وویل چې په سیمه کې ملي ځواکونو چانډیز عملیات هم پیل کړي او وسلوالو ته یې درنه مرګ ژوبله هم اړولې ده. بلخوا د ملي دفاع وزارت په کونړ کې یاده پیښه تایید او زیاته کړې ده چې په دغه برید کې دوه سرتیري ټپیان شوي هم دي. د دغه وزارت ویان جنرال ظاهر اعظمي وایي چې په یاده سیمه کې د سهار تر 8 بجو پورې درنه جګړه روانه وه. د هغه په وینا په دې نښته کې ګڼو کورنیو او بهرنیو وسلوالو طالبانو برخه درلوده او د وژل شوو وسلوالو جسدونه په سیمه کې پاتې وو. د ملي دفاع وزارت وایي چې سیمې ته یې د ملي اردو یو کنډک استولی، خو سیمې ته په لاره کې پرې ځان مرګ برید شوی دی. هغه زیاته کړې چې په دې پیښه کې سرتیرو ته زیان نه دی اوښتی. وسلوالو طالبانو د دغه برید مسؤلیت په غاړه اخیستی دی. طالب ویان ذبیح الله مجاهد وایي چې په دغه برید کې لسګونو سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. ولسمشر حامد کرزي په کونړ ولایت کې د ملي اردو د سرتیرو د وژل کېدو د غندنې تر څنګ ویلي چې د ډیورنګ پولې دواړو غاړو ته د خلکو وژنې جدي پیښې دي. لارک څخه په یو رالیږل شوې خبر پاڼه کې راغلی چې ولسمشر حامد کرزي دغه برید ترهه ګریز بللی او په کلکه یې غندلی دی. مارشال حلیمي او بشپړ جزئیات. ولسمشر زیاته کړې دغو سرتیرو د هیواد له ملي نوامیسو د دفاع په لار کې خپل ځانونه قربان کړي دي. سرچینې زیاته کړې د افغانستان د ملي اردو پر پوستو دغه برید په داسې حال کې ترسره شوی چې څو ورځې وړاندې د پاکستان د دولت لخوا په یو خپره شوي اعلامیه کې ویل شوي وو چې پاکستان 23 عسکر د پاکستاني طالبان لخوا وژل شوي دي. ولسمشر حامد کرزي څرګنده کړې چې د ډیورند د کرښې دواړو خواوو ته پر ملکي او غیر ملکي وګړو باندې د دې ډول ترهګریزو بریدونو ترسره کېدل د دواړو هیوادونو لپاره د ډېرې خواشنۍ او جدي غور وړ پیښې دي. د سرچینې په وینا ولسمشر یو ځل بیا د پاکستان پر دولت غږ کړی چې ترهګري دواړو هیوادونو ته یو ستر او جدي ګواښ دی او له نوموړي هیواد څخه غواړي چې له ترهګرۍ سره د مبارزې په لاره کې د افغانستان له دولت سره په پیاوړي اراده جدي او واقعي همکاري وکړي او د ترهګرۍ د ځالو په لمنځه وړلو کې پر جدي اقداماتو لاس پورې کړي. په خبر پاڼه کې راغلی چې ولسمشر حامد کرزي د ملي دفاع وزیر ته لارښوونه کړې چې د دې پیښې د رامنځته کېدو په اړه پلټنې وکړي. د سرچینې د معلوماتو له مخې تر دې پیښې وروسته ولسمشر حامد کرزي سریلانکا ته خپل سفر چې ټاکل شوی و پیل شي ځنډولی دی. د کورنیو چارو وزارت د هغو لوړپوړو پولیس افسران نومونه په ډاګه کړل چې په ټاکنیزو مبارزو کې د ښکېلتیا له امله لرې کړل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت ویان صدیق صدیقي وایي چې 12 تن افسران د ټاکنو په پروسه کې د پېپرېتوب اصل ته د نه ژمنتیا پر بنسټ له دندو لرې کړل شوي او په اړه په ټاکنیزو مبارزو کې د مستقیم او غیر مستقیم ګډون اسناد او شواهد د کشفي بنسټونو لخوا ترلاسه شوي وو. شمس رحمان صاحب زاده او نومړي وویل چې یاد افسران د پولیسو تر سار لاندې وو چې له دې ډلې پر 8 کسانو اسناد او شواهد وموندل شول او 4 نور لا هم د پولیسو تر پلټنو لاندې دي. د کورنیو چارو وزارت ویان د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو په ټاکنو کې د پولیسو پر بې پرېتوب ټینګار وکړ او د ملي پولیسو له ټولو منصوبینو او مسؤلینو یو ځل بیا غوښتنه وکړه چې د کاندیدانو په ګټه او تاوان دي د پولیسو له ادرسه کار نه کوي او د هغوی دغه کار د کورنیو چارو وزارت لپاره د زغم نه دی. دا په داسې حال کې ده چې حکومت په بیا بیا په ټاکنو کې د دولتي چارواکو او امنیتي ځواکونو په بې پریوالي ټینګار کړی او خبرداری ورکړی چې حکومتي چارواکي به په ټاکنو کې د لاسوهنې له امله خپلې رایې له لاسه ورکړي. امنیتي چارواکي وایي دوه هغه ځانمرګي بریدګرې ووژل چې د غزنی ولایت پر مراسمو د برید هوډ درلود. د 203 تندر قل اردو د درېمې لواء ویان نظیف الله سلطانی ویل چې دغه برید کوونکي په اندړو ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې وژل شوي دي. شفیق الله رحماني او نور جزئیات. نوموړی وایي برید کوونکي په یو سراچه موټر کې سپاره وو او د غزنی ښار ته یې د تلو هوډ درلود چې افغان امنیتي ځواکونو یې په اړه معلومات ترلاسه کړل. سلطانی وایي موږ داسې معلومات ترلاسه کړل چې په اندړ ولسوالۍ کې په یو سراچه موټر کې دوه تنه چې په ځانونو پورې د ځانمرګي واسکټونه تړلي او په موټر کې وسلې هم ورسره دي، موږ دا مسله له بهرنیو پوځیانو سره شریکه کړه او هغوی پرې هوایي برید وکړ. هغه وایي چې دغه هوایي برید له افغان پوځیانو سره په همغږي ترسره شوی دی. وسلوالو طالبانو د دې پیښې په اړه څه نه دي ویلي.
په عراق کې پولیس او روغتیایي کارکوونکي وایي په بېلابېلو بریدونو کې لس کسان ووژل شول او په لسګونو نور ټپیان شول. مارشال حلیمی او نور جزئیات. غبرګو ځانمرګو بریدونو 15 کسان د بغداد د شمال په 120 کیلومترۍ تکرید کې ووژل. په رمادي کې هم ځانمرګ بریدو شو چې د پوځ 15 سرتیري یې ووژل. مورخه په رمادي کې د دولتي پوځیانو او دولت ضد ملیشو ترمنځ درنو جګړو راپور ورکړ شوی دی. په عین حال کې د عراق دفاع وزارت وایي په فروجه کې چې له جنوري راهیسې د وسلوالو په ولکه کې د پوځي عملیات د 2 ساعتونو لپاره ځنډولی دي. په وروستیو کې په عراق کې تقریبا هره ورځ حملې کیږي. ګرانو لیدونکو، په تلو تلو کې بیا هم پام وکړئ د مهمو خبرونو لنډیز ته. د جلال آباد تورخم د دوهم لین سړک د جوړولو چارې د پاکستان هیواد په مالی مرسته د 100 کلن ځنډ وروسته پیل او په جلال آباد ښار کې د پښتورګو روغتون ودانۍ هم ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د کونړ والي وایي چې د وسلوال مخالفینو په برید کې د ملي اردو 60 سرتیري وژل شوي دي. ولسمشر احمد کرزي په کونړ ولایت کې د ملي اردو د سرتیرو د وژل کېدو د غندنې تر څنګ ویلي چې د ډیورنډ پورې د دواړو غاړو ته د خلکو وژنې جدي پیښې دي. د کورنۍ چارو وزارت د هغه لوړ پورو پولیس افسرانو نومونه په ډاګه کړل چې په ټاکنیزو مبارزو کې د ښکېلتیا له امله لرې کړل شوي وو. د کورنۍ چارو وزارت د هغه لوړ پورو پولیسو افسرانو نومونه په ډاګه کړل چې په ټاکنیزو مبارزو کې د ښکېلتیا له امله لرې کړل شوي دي. په عراق کې پولیس او روغتیایي کارکوونکي وایي په بېلابېلو بریدونو کې لس کسان ووژل شول او په لسګونو نور ټپیان شول. د شرق تلویزیون درنو لیدونکو، دا د دې مهال خبرونه. دا ملتیا مو مننه کوم. خاطر برادر سید الاحمد.